بسم الله الرحمن الرحيم لا دا مټي ټي وي دا درمنه تاسو په دې وخت کې حاضر یم مګر معلومات کوم چې دا سروي څنګه چلیږي چې یوازې څاروي ګران دي دا څاروي هم په دې وجه ګران دي چې ګیا ګرانه ده لکه د څارویو دپاره کوم خوراک چې دی که نه هغه هم ډېر ګران دی نو په دې وجه باندې څاروي ګران دي او د څارویو دپاره د قربانۍ اخیستلو دپاره وته نه یو ځای کېږي بچې نه چا چار نه کېږي نو د کمزوري زموږ په شان نو هغه وته نه یو ځای کېږي او یو ساعت په کم مهرباني اوس موږ ځو چې د څارویو نه معلومات وکړو چې څنګه چلل شي ګران دی تقریبا د نورو کلونو څو نه ګران شوی دی
10 روپے ګران شو مخه 50 روپے باندې 10 صاحب شي کړو او 10 روپے ګران شو زانم سګرانی مشته اوس تا کله کومه ته د کومیر دغه سری میلی او د ساس بیا چې دا لګي پاتې شوې وسه ها نور خرڅ شو نور خرڅ شو ها ارزان په څو پور جوړه ارزان ته سره څه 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 غټه جوړه صحیح ده نو دا تقریبا د پاره خو یاردا جوړی ځکه چې ټیلران چې دینو ځکه 400 روپے باندې جوړه جوړه بالکل او وسره ټوکه چا لري نو 800-900 روپے باندې ټوکه شو نو داګه خدا جوړی کړی ځکه نه جوړی مشه مهرباني